اسلام علیکم زیم ستاسو رور عظمت خان د خپل خوګرور بچا رحمان بچا رحمان سره منګه سټایم مخ کې یو کې ویزه ته اپلای کړو تاسو به زموږ ویډیو کتیو مونږ تلیو دلته کې میلان ته کوم یو کې ویزه ته اپلای کړو نو به مونږ چې تاسو سره هم شریکو کوچره یو کې کله مونږ دا ویزه ولګو نو به تاسو سره هم دا شریک کوچی دا څنګه لګي دا پروسس څنګه دی ځکه چې په دې باندې مې بچا ډېر خلک ما په خپله ډېر کوشش کړی چې چاله پیسې ورکړم ماته دا پراسس وکړي پراسس بالکل ځکه چې بېخي ما څه معلومات نه وو یو ناراست وم سړي ته پته نه مسله ده بالکل نو ما هم ویل چې زه به دا څوک به راله وکړي خو چې بیا بچا سره میلاو شو بچا دا په خپله کېږي ما په خپله کړې راځه کینو او دغه به اپلای به ورته وکړو خبره ختمه دلته کې خلک اخلي تقریبا 500 یورو مانه په خپل ما یو دغه بنگلاديش والا دی دلته کې یو دلته کې تو دا ایتلی کې هغه 500 یورو اخلي ما په خپل رابطه شو نو ما چې 500 روپۍ خو ډېرې دي دا خو جس صرف پام را لایو دا کولی باقي زما سره ډاکومېنټ دي هغه زما سره کمپلیټ دي نو باچا دې خدای ژوند دې لري 500 یورو نه بچلو زه اکثر زه تاسو ته یم چېرې په خپل باندې تاسو دې دغه تن لاړ شي دی ګوګل ته لاړ شي په خپل اپلای کول شي دنیا په هر ګوټ کې دغه سیم پروسس دی دا ارسه څنګه د پوسټ کوي خو یو پیرا ټرای وکي 119 یورو دې پیس دی یو کې ویزې لپاره نو دا شند هر دې چې کوم ویزې دی هغه د قصونو کې به داغو ویزې هغه دغه دې دا پیس دی خو چې کوم دا پیسې چې دا کمی چې ګرانی دي او موږ درې کوم دا دغه راکې دا هغه ولې جنسې نه چې درکې جنسې ولې هغه چې کوم په 10 لاکو 15 لاکو 20 لاکو چې درکې دا غو دا کار دی هغه تعالی ویزه رو باسي دا پروسس د لکه دا ډاکومنټیشن د لکه یار د لوړی نو هغه سره د دې به ټریپل پیسې لی دی یو په شل نه به پیسې اخلي باقی د یو ویزم پیس د 100 150 نه سیوانه دی کو هغه ته هر ځای ته دا وکي اپلای کې نو چې څنګه څوک چې دلته کې اټلی کې دی دا غو د پر خاص دا ویډیو د څوک به لکه یو کې تا بغیر قانوني بغیر قانوني زی نو هغه نه خلک دا یو اپلای وکړي بالکل صرف د دې یو رولز دا غدي پوښو چې هغه فالو کې تاسو دلته کار کوي یوازې دلته نه یورپ کې چې څومره کانټریز دي جرمني نه کې دغه نه کې ټول د پاره ده ځکه مونږ کو دې انګلیش کې ده سیم بالکل انګلیش کې سیم پروسس ده او باقی زره پاکستان هم چې لکه په دنیا چې کوم ویزه ده سیم پروسس ده سیم پروسس بالکل دا بالکل دا طریقه ده هر ځای کې بسان دا ډاکومنټیشن غواړي په هر ځای کې نو چې څوک په کم ځای کې میسته دا ویډیو کمپلیټ وګوره مونږ ته کمپلیټ چیرې څنګه با هغه پام بډ څنګه ډکه چې په سټپ بای سټپ بس هغه کې تازه څه معلومات دي نو را کمپلیټ ویډیو وګوره بس ما ته خو الحمدلله مونږ ویزه لګیدل دا ویزه لګیدل دا او ان شاء الله به یو کې ته چکر مګر لګو دا 6 منت ویزه دا په دې کې ته تلی راتلی شي ملټیپل لنو تلی راتلی شي څونه پورې زی د 6 منت نه بعد بیا ته 2 ایئرز د پاره اپلای کولای شي نو هغه کې بیا ته کارم کولای شي د 6 منت کې دا صرف جس ویو د ویزټ دا نو دې کې کار روزګار نه کیږي خو چې کوم بیا دا غې نه بعد 2 ایئرز دي نو هغه کې ته بیا کار مار هم کولای شي په اول خو به ته وو باچا خانه کنه چې ډاکومېنټ نه څه غواړي اول نه ډاکومېنټ زادي کنه چې رستا په هر ملکی نو مطلب ستا ډاکومېنټ غواړي لکه دا زموږ کور کانټریکټ دی چې رزل دکی او دې کور کې اوسېګم اول نه دا دویم دا بانک سټېټمنټ خلک دې نه شي ډېر زیات دغه کی غن مطلب دا بانک سټېټمنټ شي زما بانک هیڅ سمې مت نه دی دا کلی جس چې په کوم بانک مې تنخواه راتلا او پیسې به مې تر وېستې یا پاکستان ته لګل یا خړل یا مې چې شاپینګ ماپینګ کله جس بانک والا لورل ما چې بانک سټېټمنټ مې راکا د 6 منت را لراکلو او دا م بانک سټېټمنټ دی پاغه معنی دا ډېر زیات ضرورت دی بانک سټېټمنټ او ډېر زیات ضرورت نو چې څو کم ځای تقریبا لکه تاسو دلته کې په دې دغه کې وای په دې دلته کې نو کوېشن کې نو دلته نه ته پوښت کوي چې راته څو نو ورځو لزی څو نو ورځو لزی او څو نه پیسې به الته کې خرچه کوي مخ کې سټپ بای سټپ پر ازو دا ادب ته ودل کی نو دال کې تاسو هغه وای چې څو نه ورځو لزی څو نه پیسې به ته خرچ کوي مطلب نو چې ته وای چې زه 2 ویکس لمزم 3 ویکس لمزم او 1 ویک به لکه 1000 یورو واخله بالکل نو مطلب 1000 یورو 1 ویک نو 3 ویکس 3000 3000 یورو مطلب چې تاسو سره کم اس کم بینک کې غي
پرتی بینک کې د سره پرتی چیرې دا زمونه خرچې پیسې دي الته کې بیا به خرچ کوم ښه درې مې به دي دې ډاکومېنټس چې کوم دي هغه داغه یو ساید او بل ساید بیک ساید هغه نه پټ سټیټ و باسي او دا مې دې دې کوډ چې به سکال کوم ډاکټر کارت ډاکټر کارت ته تاسو پیژنې دې چې څوک دي دا مې پاسپورت شریف دی دا مې دې دې آی ډی کارت وو ښه بل چې تاسو کلم زی مطلب کلم زی نو اول به وتا بوکینګ کوي بوکینګ به دلته کې تاسو نه غواړي او دا به سره پټ سټیټ بیا هغه له بوکینګ د هوټل ضرور هغه چې ته په کم ځای کې لکه زی یو کې ته هغه بوکینګ هوټل کو پرس کتا سره د بوکینګ هوټل نیو ته سپانسر راغواړي د چا کور ته زی یا چا لزی چار سو دی فیملی کی یا بغیر فیملی نه تاغه نه سپانسر غوړي انده د بس دی کی لازم یو پکار دی چې سپانسر رایم هغه هم ستا سره په هارد پام کې در سره او کو بوکینګ کې هم هم ستا سره په هارد پام کې در سره نو دا به سره خا دریم د نڅ غو بیا نه بل لاغې نه بعد نڅ وای دری بوستا پاګي دری بوستا پاګي مطلب دری تنخواګانو لیس دغه نه واري دا پښتو کې څه وای رسیدي د دری بوستا پاګو رسیدي نو دا دری بوستا پاګي وي او بل می دا می د کار کانټریکټ کو د کار کانټریکټ کو د کار کانټریکټ نه واري کم اس کم آی تھنک چې 6 منت کانټریکټ در سره ای بالکل 6 منت دی دینک او دا می 1 ایئر چې کوم کود دی نو هغه کله چې څومره تنخواه ستل شوې ده پاکستان کې څوک اپلای کوي کنه ها نو پاکستان کې څوک اپلای کوي یار پاکستان کې نور کانټری کې یار تاسو د کال چې کوم د ټیکسونو کوم تنخواه من ها اگر اغلی اغه دلته کې چې زمون کوم د 1 ایئر کوم کوچ چیرې د ټیکس تاسو په کال کې څونه پیسې را د حکومت سره سره کیسه پیسې شوي نو اغه دغه ډاکومېنټیشن دی انور پکې هیڅ هم نه لګي ځکه دا موږ کلیو دغه ویزا د تاسو ان چې ویزا لګیدلې ده دا غینې بعد اوس راځو فارم ته راځو چې فارم د ډکو نو افیشل ویب سټ د www.govt.uk .com نشته .uk دا افیشل ویب سټ دی اچھا دغه و فارم تراشه دلته به تب یو ګور لکه د کی ویزې کټګری بیا ډېر مختلف راځي خو دلته به موږ سټانډرډ ویزیټر ویزا دا به کلیک کو د ته بیا راشو لکه چې سمره دغه دی کنه اپلای فار سټانډرډ ویزا ویزیټر ویزا نو هغه نه پس پدې نه سٹارټ والو بیا با اپلای ترا شو ها اپلای به وو د کې بیا لینگویج راځي لینگویج کې بیا سلیکټ کو انګلیش نیکست به وو ها بیا بدلتا چې کوم بایومیټریک سیستم چې کوم ځکه فنګر ته لګې کوم ملک کې پاکستان کې ار ملک کې دلته په هغه کنټری دغه کې منګو مل حال ایتالیا کې منګا ایتلی کې استو صحیح اب کلک کې صحیح بیا بایومیټریک سیستم ته لګا منګ بیسیک ایتالیا کې منګ ایتالیا کې سلیکټ کو بیا ور پس لړ شو سٹارټ ناو سٹارټ a new application already mung pade ke makhim yo application na kade za kamang ta new application de ke bor ko email zo swar ko ma bacha rahman da yo email de paras ka za pade apply ko ma jama tool detail ba yaad tarazi ko paras ka veze har sa masale no di email ta email ta barazi aur bal de lakada website de no de ke ba ta khpal yo password war ke sir de la password kawla shi email la mar kawla shi ko khpal be ta yaad matlab ha cha ta yaad da mar kawla shi ها سیو پاسورد پاسورد سیو شو ها لغینه بعد یو ودا ستا ایمیل دی ها یس گو دین ها انادر ایمیل تا سره شته مون سره بل ایمیل نشته خ بیا دی کی راځي فون نمبر یادی پرایوټ فون نمبر زبر دی نمبر وکم دی نمبر جست شی ورکم کوم دی وی بنجه دم نو سره کړی نو بعد لغینه بعد ها یو هاف انادر فون نمبر نا مون سره بل نمبر نشته ها کین یو کنیکټ ټلیفون نمبر اس ایم اس چتا تمون پدی باندې اس ایم اس یا دغه کول شو ته it can be call and sms dwana kawale shi daga us par sam kal da ko dastas ban depend kai kam tawai da ha ka give me some name bas num bas yo par sam zal na da ko da yo kas kun mana de san wali da visa ra shi num sta na bal cha ya bas ha mel ki da ta zanta gore bia ha single merit us de ke term condition de ja ke change ki kana to swada de kade de ne de kade single ba already de pil hal single ba cha
ادریس دا کو دا کلی ادریس لګه پاکستان کې بتاغه ورکې من په حال ته وسیو نمن بدی زکه وس ورکو اسی رزان نه بیاوسه ورکو نو بس سوال دی زتی پاکستان پوسټل کوډ ورې بدلی پاکستان ارزی خپل ارزدار سره د خپل ایریا کو پوسټل کوډ دا ګور سٹارټ منی د دیم ډاکومنٹ دریم د کشن سټیپونه دی بار چی سکس سټیپونه دی یو وشو و دریم ته وختو پدی ادریس باندې ته سونه وخت نه دلته وسیږي لکه دې ځکه چې ته وسیږي دا و دا بیا تاسو کشن راوي کنه دا تاسو پسې ته څونه یې پر اس کوس منګل ته ولیک یو کالو دریم یاشت یا سلور میاشت کې کوشي نو بیا دلته بای رنت دلته بیا تاسو چې بای رنت وسیږي کو دا ستادي اور دا کور درشي مطلب کو ستا کور خپلې دلته رنت ته ولیکو موږ دلته پرنت موږ وسیږي خبیا وې دلته پاسپورت نمبر پاسپورت نمبر الریډی داس یو پاسپورت نمبر وایا منیسٹری اف پاکستان بس راضی خو لکه پوره تکو کو تاسو پکې لیکه کنه چې منیسٹری اف پاکستان 2000 صحیح شو لاشن بس یو دلته راضی بیا 23 راضی 23 په کله کم به کو نه پکس راضی صحیح دی بس بس دا یو ایکسپایری سم ستا پاسپورت یې څنګه لیکل شوی یو هیو نیشنل ائیډنټی کارت تاسو کم نیشنل کارت شته شادي کارت یاد دی یس هغه شادي کارت نمبر ډیر زیات بیا دا راضی دا به کې لکه ته به پکې ورکې کوم څه اپلای کین خپل شاته پاره خپل څه ورکې غو بس نو وایو چې نو من اپلیکیشن سره به خپل به خپل ډیټا ورکې تاسو سره کومه کنټری لکه نیشنلټی دا پاکستان نو سره پاکستان پاکستان پکې پورا دی ډیټا پر کنټری اپ ډیټ بار پلیس اپ ډیټ اپ پشاور پشاور نه پشاور څنګه نه راغلی ها څنګه کنټری دا بچا هم پر سي برم کنټری دا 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 پاکستان ولیک نو رسنګ چې لپاره کیسه وسته پېښور ورک له صبر خا پېښور شاور اچھا ها ډیټا برت 07 مکه ډیټا برت ولیکو 24 من 24 نه راځي کنه سوري بچي 07 7 صحیح شو 1990 به ځانم یو ورکو صحیح شو صحیح ده ته ښکاری وته کا سنت کنه سیو نیکسټ پر اپلیکیشن خدا وی هولډ یور نیشنلټی ریزنیشن تر کوم بل ملک ته سره پاسپورت شته یو پورا دی یو ډیر دی ها یو هاف ټمپری ویزا تاسو ویزا دا لکه اوس موږ دلته اوسې یو غنټ لیکي مثال هغه یو ویزا هغه تاسو به خپل لغه باندې چې څونه تاسو کوم ملک کې یو کلاین هغه بیا پکې ورکړي 11 ها تاسو د دې مهم سټپ دا دی اوس ته سټوډنټ لپاره اپلای کړئ لکه سټوډنټ دی وخت کې کار دی لکه سکه تاسو کې ډېر لکه سکه ته نو بس کار کوم کنه ولا نه خره امپلایر ز کار کوم بل سلف امپلایر هغه چې خپل ځان خپل کاروباري خپل ځان ته ګوري وقشان ځان پینځه بالکل او بس چې کار کوي نو دا کې لیکي چې څنګه کار کوي په څه کې کار کوي کی اف سی کې کی اف سی کیپسی کې اډرس امپلایر بس چتل تل کوس منو سی بیل سټی خپل خپل پوسټ کوي چې انټرنیټ کې ورکه خپل اډرس مطلب دا د کاپ بالکل دوس موبایل نمبر ور امپلایر فون ټلیفون نمبر خا امپلایر ور سٹارټ چتا کړه سٹارټ کړه دې موږ سٹارټ کړه دې پې 1 20 کې 20 کې سیو دا ودا سی پوره چاته مشکل نه پوره ډکه وتا یور جاب کار سکے بس هیلپر راځي هیلپر وته لیکو هیلپر صحیح دی صحیح دی زمون انګلیش ها دا اوس سٹیپ دا سی راځي چې ته پیسې سکے لی نو یورو کې منګلو کنه تنخواه سونه لی یو 0 روپے ودی کدا خپل وطن نه خیا 0 یورو وته خیا صحیح شو ها ڈسکرپشن یور جاب نو ته سبار هیلپر وای چې ڈسکرپشن بدل درک بس کیپسی وته ولیو کنه کیپسی سی هیلپر کپسی کې خپل خپل لګي چې څه جواب یې کومه ده الډي بس یو دا ولیکو ها یو نظر انکم کم ځنه بل ځنه بس بل پیسې وینه راځي بدخه یو کار نه کو بل څه کار مين وغم پکې لیکلش یو نظر انکم ما سه بالکل بل څه نشم دا یو جواب صحیح دی صحیح یو سړی یې کنه نو بیا دا دغه کول شه بیا ته آپشن درکې کنټینیو ها سو مچ نه پسیبل پلان ته سونو زدار یاغه خرچې ولا دا دی سونو مطلب سونو پیسې ته سونو پیسې خرچې یورو کې به واچو نو سونو ست لګي مطلب 2000 ولې کې 3000 یورو اوس ما سره دی یو کې ویزه ته اپلای کوم 3000 یورو زبه بخرچ کوم ها واټ یو ټوټل اماونت د منی سپند ایچ منت مطلب دا لري چې ته سونو پیسې خرچ کېلته ز 2500 یې خرچ کوم 2500 2500 غره پاکستان له هڅ ډیر زیات دي پاکستان ته دا څه پني 2500 لګا دا سم مونږ ته لګي چې 2500 نه دا پاکستان کې مونږ شم په کار دا چې پاکستان کې مونږ کله ویزه ته اپلای کې نو په کار دا دا چې تاسو دوه نه پیسې په بانک کې در سره چې زه یو کانتری ته زم دا زما د خرچې دي بالکل کوڅه تاسو سره پرتی نه دا سره په اکاونټ کې پیسې پرتی باقی کنو ری او کنه خدا ضروری دي دا ضروری دي ها نیکسټ سټپ دا ګوره دیم سټپ مونږ شروع کړی دې منی سٹارټ او دیمو بیا ډاکومنټ ارسه دی ورپسې نو رخوا دي هل بینه در نګي وار ټو کوس ورس نشته بس مونږ به نو کو ها ډیر ټو پلان ایرار ته کله زی لکه اوس پرسکا مونږ به د
تین تاریخ د سلورم مش اه دې ځکه غټ پلان اوس ویزټ لګي الریډي په یورپ کې لګي یو میاش ټایمي ته پکې دوه میاش اچې ځکه چې ته هغه لیټ شي کوډ 19 د وجه سم بل مسله راشي ټایمي کې لیټ واچو پینځم میاش پته موږ سره 2022 سٹارټ موږ دینه لو سو ورځ ولزې لکه زما دوه یو ویک لازم بس یو ویک نو ته پکې دو 18 صحیح دی 18 لکه 5 2022 دا پتا څه ډیپند شي کوم ته تاسو به تاریخ کله زیو کړنه دي هاو ټایپ کوم اپلیکیشن انګلیش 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 بل سٹیپ اوی کدا کنه لکه اوس پرسک جرمنی کې نه ته پکې بیا کو په انګلیش دا کې کو جرمنی کې تا ته یو ځای پکې ورکا نو موږ اوس دی وخت دا ویزټ ته کنه 6 منډه ویزټ ته پکې موږ ټول ریزم موږ چکر دا پاره فیملی ویزټ یاد غي مرګ ورسره نو دغه سٹیپونه مختلف دي ها ټوریزم باندې سره کو کو فیملی نو بیا بدل تا فیملی دا غري خلاصې مرګ نه وکړي مرګ بس موږ چکر لازم چکر لازم خدي کې ولي کې ګیم یو ډیټیل پروپوز ویزټ لکه سب پلان دې ستا سو دا غي انفارمیشن دي خو شغه بده کې اه بس جاست کې ولي ګا جاست زو غارم چې انګلیش وینم بس خبر خاطر جاست آی وانټ ټو ویزټ نه لکه اوس اصل اړخ خپل خپل دا غو پینې بده کې بس جاست موږ جاست موږ اوس لکه پوره ډیټیل بدل ته بیاولی کې چیرې زده له 500 کریکټر ورستا تای لاوډ دي چې تولی کې پوره ایکسپلین سم لیکل شي بل سټپ هم دې کې راځي هغه کې لیکل شي خو ته به ته چې دې لزم بل استاو مر سوم ردی ته به چې 18 نمبر ایم چې کم نه نو کو کم بیا هم ریزن دلته دا بیانې اوس یو سر دی یو هاف انادر پیپل هاف ان کین تا کم کا سپورټ کوي کنه لکه څنګه ته سوک فیملی والی یا شي نشته کنټینیو خاوز دا پلان بلار تا پوس کې پوښتنه ده تاسو پلان کې ونیمه خان ورکو حضرت ورکو دا غټه ټمبر تاسو کې والد سیوا 1 یو مثال ورکو 1960 صحیح صحیح ها پاکستان پاکستان دې کې به خپل والد سیوا دا ورکو سیم نشنلټي بس موږ سره دا والد سیوا خپل کم دا دي خو دا دا وای چې چې ریلیشن ته دویم نمبر دویم دا کوم کو دویم اوس واړی مور دا موږ پکې دا نو ور کو کنه مور مور هم واړی کنه اوس نو مور خان بیبی دی له خان بیبی و خان بیبی ور کو بی ای ډیټا پر دا 1 1 61 یو کالم ته کښه خلته نشنلټی پاکستان سم نشنلټی اور سره خاړ یو هه فیملی یو کې نو پاکستان کې یال دغه یو کې کوم څوک مرګریشتای فیملی څوک شته نو کو پرس کو یو کس فیملی او ویزر هغه به بیل سره غوړین بیا ورسره ته هغه بیل پروسس ته به کوي ار یو پارت نس ګروپ کم ګروپ سره ته ځي ګروپ داسې لګا تاسو ټریول یو ډېر سره ځي بیا به تاسو دای یس کې ګروپ نوم باور کې دلته چې موږ په دې ګروپ کې یو نو وای نو خاړ ټریول یو کې سم نټ پارټنر سپانسر ډیپندنت خاړ یو هډریس ګوینګ ټو یو کې یس ایڈریس منگو سوٹل تے چکنا نوٹل کے اوپر سمنگا کا زو نوٹل سنو میں زو نوٹل دارے زو نوٹل نمونیم دا سیدی چینا آسترو مسترو ہے ازنا چے کا تول دیتا ویزٹ کڑی دا ضرور نہ دا چے منگ لکا داولی کو چکم دیتا کول شے گو دا لکے بوکنگ ڈاٹ کام تلار شے بس یو کے ویدہ غوار کئی چکم دا جس بوکنگ واری پیسے دا نہ کٹ کئی دا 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 کو گویا چا ایڈریس ایڈریس گویا 191 کوین سنگم دا کیسا سنگت ساؤت کینڈم بس نور نور بے پریدو آہا کم سے کیا لندن کی لندن یہ لندن ہے بھائی پوسٹل کوڈ اسو اے پوسٹل کوڈ ہے غالبا چلا اس ڈبلیو ہوئی آگا دے ددوان ہوئی اس ڈبلیو سیون ڈبلیو سیون ندی سا جیوہ کونتے کی پوسٹل کوڈ ہی فائب ای یو فائب ای یو ہاں ایرا کلا زیلتا لکوس ارادم کلوا 305 2022 واپس رات لو 18 یا منتم 18 18 ولي کبرو دی ہو 18 کو 18 5 ڈبل 5 5 2022 لجی کم تاریخ دل کرے نو بے بدل تکیم کم کسے دی اپلیکیشن دگی نم لیونی چھ سو نوٹ پروسس دے دا پروسس بکول غواڑی جا ہیلز سٹے ان ادر ایلز ان یو کے نو ها مخکې چرته لسکا له نه نه مخکې دی ولا نه ځل مینه وځي زما ها اوس دلته وای نو چر کوم کانتری ته تلای
نو پدې وګړي کانټری کې کوم کانټری تللی کو پرسکي اپیرت تللی کنه ته بلته ونس ولي کې او کو نیتره نو زیرو کا زیرو چې نور کانټری ته چرته تللی بس استرالیا کې واچو کینیډا کې واچو لکه یو کې واچو استرالیا دا استرالیا دا ها زبا یورپ یونین ولي کوم جرمني کا بس نو پرسکو جرمني ته جرمني ته تلیستو سره پاره تللی ټوریزم عائشہ وسه کله تللی زیرو پینځم میاشو بس 2018 اځه چې تاسو به غوښتل چې را پاسپورت باندې ویزه ته خینه غوښتل چې څنګه پوسټ کې را پاسپورت دې چې ویزه مزه مطلب چرته لې راغلې کني نو باندې غوښتل چې کوم کوم ته لې راغلې کوم کوم ته داخله راغلې هغه سړی غوښتل دې دلې ها سونه وخت لته لې جرمني ته وی تو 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 واچ ها سیو ها بین کانټری سټینج فاست نور کوم کوم ته ها نه در یو کې نه در کانټری یو هاف بین ویزا ویزا ریفیوش شوی دستا ویزا نه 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 بلکل نه ریفیوش شوی نه نه خواه لیگل ان لیگل لکه تا کم بارر بانی کم اوڑی دلی اسا مونگ چا اکثر وایو کنا چا غلط لار بانی مزی ویو کتا اپلای ویزا وکی نو غدا ریزن دی چا دلتا دن بیاد تا پوست کن پا غلط نیم تلی بیا کم کریمینل یا سو کم نغی کی گیر شوی کنا لکه سو وجبانی تا گیر شوی یا تو یا ریپورٹ شوی یا سو بلا مسئلہ کی یا غلط کار کی تبا تشی بلکل نو How much of information on the page you answered? In other place you have time. Crime, no. No, no. Told no, Gitana. Mm-hmm. The no step on a sombra, but it's okay. No. Ha, took a job, yes, or government, yeah, okay. No, Delta Batos, media, Copras, media organization, no, دلته بیا پوره ډیټیل ته لیکل شي چې زه په دې وجه زموږ ته چکر وایم جاس وېدې کې وځه بیا شهري روغت کېږي بیا تاسو وایي شهر دا دویم سټپ کمپیوټر شته کته هم شي دا به تاسو کته شي خپل چې دا کې چینج هم کولای شي چینج کولای شي دلته ایډیټ دی ریمو دی چینج پکې کولای شي چې کوم ځکه بیا تاسو دا زموږ فارم ډاکټر دویم سټپ مستیک نه تاسو واپس کولای شي ها نیکسټ ودا کنټینیو کنټینیو ډاکومنټیشن ته لاړ پاسپورت ویلډ پکاره شپږ میاشتو کې لازم چې ستا ویلډي شپږ میاشتو ایکسپایر نه دا باندې تمہ ټولو کې لاړې سیو کنفرم هم بل سټپ تلان 18 ایج دې 18 نه سیو ایج سبمټ فرام بیهایند اپلیکیشن هم آی ایم 18 پلس اگری 18 او سی سبمټ فرام دا وته کې نشته ضرورت ځه 18 نه درا هم پیمنٹ نور پیمنٹ کول نو پیسې کوم اوس دی کې پیمنٹ داري چې پوه شي 15 ورک ډیز لکه میاشت کې تاره ویزه ټرای 119 یورو دا کوي دا غه پیس دی 119 یورو پیس دی کنټینیو پیمنٹ دلته پیمنٹ راغی ته بدا د خپل بینک اکاونټ نه زمونږه کنه خپل بینک نه تاسو دی خو کوچا سره پیپال نه پیپال باندې ډیر ایزی کیږي پیپال باندې پاسانه باندې کیږي باقي تاسو سره پیپال ډیر زیات خري شي تاسو په کم ډول پیپال باندې کولای شي بلانس تاسو ټپ دی زه تاور سیدو بل چې د کله پېمنټ وکړم تا دا بیا غوډې مپشن درکې هغه بیا دسی هغه د ټي سي ال لکه دلته کوم اپلیکیشن سنټر دی نو هغه ته ډایرکټ موږ راځو پرسکته یو دغه رالی ځان لا اپایمنټ رالی اټلی موږ پکې اټلی ورکو هاه اوس موږ کوم ځای کې رالو میلان کې سبمټ نو دی بیا موږ ته ایمیل کوي ها دا چې سټیپ لرنې شنو بیا ایمیل نه راځي بالکل نو دا غي پروسس ان شاء الله بل یوټیوبر موږ نه راکې اجازه ده الله پامان